درس جهان دې د شيګنو پور وړې. د افغانستان د ملي ټلویزیون ډېر قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېر درنو لیدونکو، لکه څنګه چې په جریان کې یاست، د حج مراسم پیل شوي دي او له نیکه مرغه سږکال هم له افغانستان څخه ډېر زره تنه حاجیان د حج د فریضې د ادا کولو لپاره راځي او موږ هم په مدینه منوره کې یو. نو ورځو د امارو په طرف، هغه ځای کوم ځای کې چې افغان حاجیان تېره کېږي او له هغه ځای څخه خپل عبادتو ته ادامه ورکوي، دا چې د افغانستان اسلامي امارت د دوی لپاره کوم سهولتونه برابروي او د دوی لپاره کوم خدمتونه اندازه کېږي، تاسو راسره اوسئ، تاسو ته وړاندې کوو. مرکزی امارو کی مرکزی محمد تا د خدای پیغام را وړه. محمد تا معلم هستیم از ولایت سمنگان، برای 45 نفر تعدادی از 48 نفر وظیفه ما خدمت میکازی محترم است، خصوصا سهولت اماره، سهولت مراسم حج، فرضیات و مناسکی که در حج نیاز دارند اینها و فعلا که در مدینه منوره آمدیم، مدت 8 نفر میکازیم با یک طور شایسته و برابر و خیلی آسان برای اینها عشق گذاشتن این مدینه منوره را برای اینها تعلیم کنیم و اینها را رهنمایی کنیم. نور ارمان دا بجهل شنیم گره. محمد تا د خدای پیغام را وړه. محمد تا د خدای پیغام را وړه. درس جهان دې د شيګنو پور وړه. درس جهان دې د شيګنو پور وړه. محمد تا د خدای پیغام را وړه. محمد تا د خدای پیغام را وړه. ستال دین نو ل قران چین کار شول. ستاد دین و دشمنی تلاس پکار شول. درنو لیدونکو، لکه تاسو چې ویلې، موږ ځو امارې ته. دا هغه ځای دی چې دلته د حاجیانو لپاره بندوبست کېږي، دلته ورته کارتونه توضیح کېږي او د دغې کمیټې کار دا دی چې د افغان حاجیانو لپاره دلته دوی اتاقونه برابروي، چکټونه ته برابروي او هغه ضرورتونه چې دلته دوی ورته اړتیاوې لري دوی ورته چمتو کوي. درس جهان دې د شيګنو پور وړه. درس جهان دې د شيګنو پور وړه. محمد تا د خدای پیغام را وړه. محمد دې تسکین دې کمیټې خدمات خدا دی چې په مدینه منوره کې موږ دوه موسمه لرو، یو د حج نه مخکې او یو د حج نه ورسته. نو د حج نه مخکې د موږ 15,000 حاجی صاحبان مدینه منورې ته راځي او 15,000 بیا د حج د مناسکو د ادا کولو نه وروسته بیا دلته راځي. نو د موږ مسؤلیتونه دلته دا دي، کله چې د موږ حاجی صاحبان راځي په میدان هوایی کې د تیاری څخه کته شي، نو هغه ډیر په منظم طریقه په بسانو کې پورته کیږي او د پندوکونو یا د امارو چې د موږ تاسپورت په رواج کې ورته هوټلونه وایي هغې طرف ته راځي. اغلته مخکې له مخکې تقریبا 4 ساعت مخکې موږ خپل ملګری معذب کړی وي چې د فندقونو ټول اتاقونه چک کړي، وګوري او په هغې کې ایر کنډیشنونه روشن کړي تر څو پورې چې حاج صاحبان راځي د دوی د استراحت لپاره اتاقونه ټول آماده وي. نو کله چې بیا راورسیږي په ډېر ښه توګه باندې، په ډېره ښه طریقه باندې دوی ته د هوټلونو د شهرت او یا د اتاقونو د شهرت کارتونه توضیح کیږي او وروسته د هغو نه محارمو ته یا هغو اشخاصو ته چې یو ځای سره راغلي وي
دو نفری، سه نفری، چهار نفری، هر قسم اتاقونه په هوټل کې وي، ناغه د هوټلونو د اتاقونو کلی دوتای ورکول کېږي او په ډېره ښه توګه الحمدلله د دوی تسکین کېږي په اتاقونو کې ځای کېږي. وروسته له هغې څخه هم که په هوټلونو کې د اوبو مشکل هغوی مشکل وي، د ایر کنډیشن وي، بل څه مشکل وي، نو په همغې لحظه باندې الحمدلله د دوی ستونزو ته رسیدګي کېږي. نو تر اوسه پورې الحمدلله د موږ تقریبا 8000 حاجي صاحبان په 15 پروازونو کې په ډیره ښه طریقه باندې را رسیدلی دي او په مدینه منوره کې په پندقونو په هوټلونو کې د دوی تسکین الحمدلله شوی دی. نو سږ خو الحمدلله د موږ کوم د سکن هیئت چې راغلی وه د اسلامي امارت د مشرانو ورته توصیه وه چې تاسو به نهایتا کوشش کیه چې عماری په هر ځای کې تاسو حرمینو ته نږدې ونیسئ. نو الحمدلله په مدینه منوره کې تر ټولو نه هغه پرمختللی شرکت د شرکت مختاره په نامه باندې د هغې څه قرارداد شوی دی چې هغه په ټوله مدینه منوره کې مشهوره شرکت دی او تر اوسه پورې چې د موږ سره کوم عقدونه کړي دي او کوم وعدې را سره کړي دي الحمدلله په هغې باندې وفا کړې ده. نو په عموم کې د موږ ټولې عمارې یا ټول فندقونه او هوټلونه الحمدلله حرم شریف ته ډېر نږدې دي، تاسو به خپله هم مشاهده وکړئ. نو د موږ حاجي صاحبان تقریبا زیاته اندازه تر اوسه پورې په مرکزي دلته دوی اصطلاحګانې کاریږي، بعضی فندقونه په مرکزي او بعضی په غیر مرکزي کې، او د سعودي قوانین بیا هم دغه دي چې یو هیواد ته ټول فندقونه یا ټول هوټلونه په مرکزي کې نه ورکوي، هلته گنجایش نشته دی دومره. نو د هر هیواد لپاره بعضی په مرکزي برخه کې وي، بعضی په غیر مرکزي کې، خو الحمدلله د موږ هغه په غیر مرکزي برخه کې هم چې کوم فندقونه یا هوټلونه نیول شوي دي هغه هم په ډېر ښه موقعیت کې او په ډېر ښه سیستم باندې جوړ دي او حرم شریف ته انشاءالله ډېر نږدې دي. دلته محلي کارمندان چې افغانان دي او دلته مقیمین دي هغه موږ د محلي کارمندانو په طریقه باندې دلته استخدام کړي دي. نو هر لحظه چې هر نوه ستونزه پیښه شي نو د دوی سره د ځای د مسؤلینو سره هغه په رابطه کې وي، نو الحمدلله په وخت باندې رسیدګي کا، حتی چې ضرورت پیښ شي د دوی په توسط باندې موږ هم ورځو مستقیم خبره ورسکو. نو تر اوسه پورې اول خو مشکل نه دی پیښ شوي، بیا که مشکل پیښ شي الحمدلله په ډېره ښه طریقه باندې حل کېږي، مشکل نشته.